chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. नए वीडियो लेक्चर की वमन reactivity of amine वाली या reaction of amine. Amine तौस तपतरा चिदा द ammonia ना derived शेवरे. Ammonia formula जमन सरदा NH3 चिकला मंग द NH3 ना यो हाइड्रोजन पदी NH3 की यो नाइट्रोजन दे और द्रे वर्सरा सिदी हाइड्रोजन दे. دا हाइड्रोजन मंग रिप्लेस को په یو कार्बन باندې ٹھیک شو مین په الکایل باندې یا منګ ریپلیس کو په دوا الکایل باندې یا منګ ریپلیس کو په درې الکایل باندې د دریوانو ته منګ څه ویل شو د دریوانو ته منګ اماین ویل شو منګ بنن د ریاکټیویټي اف اماین وای دا خبره یا ستې چې کله زمنګ سره امونیا پاره کې درې هایدروجن دي دا په یو ګروپ باندې په یو الکایل باندې الکایل مین چې کله موږ یو هایدروجن ریموف کو د الکین نه که هغه هر یو ممبر وي که میتین وي که ایتین وي پروپین وي بیوټین وي د هر یو نه یو هایدروجن ریموف کو دې ته به الکایل ویل او دغه الکایل موږ لکه یو هایدروجن ریموف کو الکایل اټیچ کو یو الکایل هم اټیچ کو دې ته به پرایمري امین ویل که فرض که دوه هایدروجن هم ریموف کړو دو الکایل یا ایرایل ایرومیټک ته ویل شي ایرومیټک نه یو هایدروجن ریموف کول او بدیزي کې باندې اټیچ کول ټیک شو نو دې ته به ویل کېږي سیکنډري اماین او که فرض کا منګه درې الکایل یا ایرایل ګروپ اټیچ کو بیا ورته ترشري اماین یا امین ویل کېږي که فرض کا منګه وګورو تاسو ته دارې په دې بورډ باندې ښکاري کدلته منګ ګورو کدلته منګ ګورو که بدلته که په پرایمري کې که په سیکنډري کې که په ټرشري کې منګ ګورو سنټرل اټم چې کوم دی هغه زموږ سره څوک دی هغه زموږ سره نایټروجن او د نایټروجن سره دوه الکترون ورسره دي او چې کله دغه دوه الکترون باند جوړ نه کړي دې ته بیا یو لپس ویلی کېږي هغه لپس زموږ سره دی لون پیر سره لون پیر دې ته لون پیر اف الکترون ویلی د الکترونو جوړه هغه جوړه چې کوم په باند کې حصہ ونه نو د دې سره هم لون پیر ورسره دي د دې سره هم لون پیر ورسره دي د دې سره هم لون پیر ورسره دي نو د دې لون پیر د وجې نه زمونږ سره اماین چې کوم نه دا به زمونږ سره سوي دا به زمونږ سره بیس وي سبي بیس وي مین د اسید سره ریاکشن کولی شي بیس دی کنه ٹھیک شو او بیس نشانی بسوي اکارډینګ ټو لیوس کنسپټ بیس مطابق بداوی د لیوس کنسپټ مطابق چې بیس بداوی چې د هغې سره به د الکترونو جوړه ورسره وي نو دلته نایټروجن سره د الکترونو جوړه ورسره ده نو دې ته ځکه څه ویلی کېږي بیس ویلی کېږي بله یا هغه مالیکیول هغه ایټم هغه ګروپ اف ایټم چا سره چې څه وي څوک چې پروټان اکسپټر وي اکارډینګ ټو برانسټیډ لوري کنسپټ نو هغه به بیس وي دا پروټان اکسپټ کوي هم د اماین پروټان اکسپټر دي نو ځکه زموږ سره څه ځکه زموږ سره ایک لایک بیس ځکه کم اماین پرایمري سیکنډري او ټرشري کوارټر نه دی نو ځکه هلته بیا لون پیر ختمي د دې دوه کنسپټ مطابق زموږ سره اماین سره بیس دي ورسره ها مین اسید ورسره ریاکشن کولی شي دویم نمبر خبره اماین چې کوم دي په اماین کې د نایټروجن سره لون پیر ورسره دي موږ خو دا خبره وکړه چې ایک لایک بیس دا بیس کار ورکوي خو دا یو بل نوم دی ته هم ویلی شي چې هغه ورته موږ وایو نیوکلیوفایل نیوکلیوفایل څه ته ویلی کېږي هر هغه سپیشي چې هغه په نیوکلیس باندې اټیک موږ ته پته څنګه لګي موږ ته پته داسې لګي چې د دې سره به لون پیر ورسره وي د الکترونو جوړه به ورسره وي او یا نیگیټیو چارج به وي نو نیگیټیو چارج خو پې نشته خو لون پیر ورسره دي الکترون ورسره دي د الکترونو جوړه ورسره شته نو د دې د وجې نه دې ته موږ نیوکلیوفایل وایو نو دا نیوکلیوفایل همیشه په چا باندې اټیک کوي په نیوکلیس باندې اټیک کوي په چا باندې اټیک کوي په نیوکلیس باندې اټیک کوي عمره ورسره په خبره باندې یعنی اسید ورسره ریاکشن هم کولی شي او په نیوکلیس باندې هم اټیک کولی شي نیوکلیس باندې بس کوي اټیک کوي یا ساده په نیوکلیس باندې بس کوي اټیک د دې د وجې نه د دې لون پیر د وجې نه زمونږ سره اماین چې کوم دي دا ریاکټیویټي سره وجې نه
due to سره وجنا due to lone pair of electron د الکترونو جوړې د وجنا amines زموږ سره سری amines are reactive amines are reactive دا خبره یاد ساتئ amine به زموږ سره سوي reactive amine به زموږ سره سوي reactive دا پوینټ است دی amine د reactivity سره سره من اولنی نمبر ریاکشن په دې کې وایو alkylation of amine د اماین به من الکایلیشن کو بایسا الکایل هلایډ مقصد دلته داري من به یو اماین من به یو امین راغلو او هغه ته به الکایل هلایډ وراچو الکایل هلایډ خو ما تاسو ویلو چې الکایل هلایډ څه ته ویل کی چې کله د الکین نه یو هایدروجن ریموف کی نو هغه ته من الکایل وایو او الکایل من په ار باندې ریپرزینټ کو کلیر ها او د دې سره چې کله هالوجن اډی چې هالوجن مقصد څه دی فلورین دی کلورین دی برومین دی ایودین دی دا زمون سره بسوي دا به زمون سره هالوجن وي نو زمون سره دا دوانه چې کله کمباین شي د دینه بس جوړي د دینه به الکایل هالایډ جوړي خو یا ساتي په الکایل هالایډ کې مور ریکټیو الکایل ایودایډ دی بیا زمون سره الکایل برومایډ دی بیا زمون سره الکایل کلورایډ دی بیا زمون سره الکایل سوق دی الکایل فلورایډ دی دا دې سره د ریکټیوټي اډر من یو اماین راغستره هغه اماین زمون سره سره پرایمری اماین دی سوګ دی پرایمری اماین د پرایمری اماین ریاکشن کو د چا سره د میتایل لازم سره سوګ دی CH3 ته موږ میتایل وایو د میتایل سره سوګ دی چې ایودین نو میتایل آیوډاید سوګ دی میتایل آیوډاید یاد ساتئ پدې نایټروجن سره لون پیر ور سره دی پدې پازیټیو چارج دی پدې باندې کم چارج دی نیگیټیو چارج دی پرایمری اماین نه به سیکنډری اماین جوړي سیکنډری اماین نه به ترشری اماین جوړي لګیا سره دا نایټروجن چې کوم لون پیر دی دا باندې کې بچا منی په CH3 باندې مختص دا ویرو چې دا به یا په اسید سره ریاکشن کوي او یا به په نیوکلیس باندې اټیک کوي مقصد دا دی چې په الکتروفایل باندې اټیک کوي الکتروفایل څه ته ویل کی هر هغه اټم ته ویل کیږي چې راغې سره د الکترون ډیفیشنسي وي پازیټیو چارج وي نو په دې باندې پازیټیو چارج په چا باندې په کاربن باندې ټیک شو چې کله په دې باندې اټیک کوي نو څه وکړي دا زمون سره CH3 شو دا په خپل ځای یا R دی او دا زمون سره سره NH2 دی د دې نه به یو هایدروجن څه کیږي ریموف کیږي او دغه هایدروجن په ځای باندې بس کیږي دغه هایدروجن په ځای باندې به دا CH3 اټیچ کی مین سبسټیټیوشن بږي یو برازي بل به ریپلیس کوي دته سبسټیټیوشن هم ویل کی کلیر ها او زمون سره په دې ځای کې څوک ریموف شو هایدروجن دغه هایدروجن سره به څوک ملاویږي ایودین ملاویږي او هایدروجن ایوداید به جوړي دلته زمون سره څوک جوړ شو دلته زمون سره سیکنډری اماین یا سیکنډری امین جوړ شو دغه سیکنډری امین دا موږ راغلو سیکنډری امین دا زمون سره د CH3 NH او دا زمون سره شو CH3 د دې سره موږ اگین ریاکشن وکړو د چا ریاکشن وکړو د الکایل هالایډ ما میتایل ایوداید راوسو اگین په دې پازیټیو چارج دی په دې نیگیټیو چارج دی دا باندې کوي بچا باندې په کاربن باندې کلیر ها د دې نه به جوړیږي څه به جوړیږي CH3 دا زمون سره شو N شو دا CH3 شو او دا زمون سره CH3 شو او د دې سره به سوي لون پیر ور سره کلیر په دې ځکه کې یو هایدروجن پاتې شو دغه یو هایدروجن به ریموف شي او د چا سره به ملاو شي د ایودین سره نو هایدروجن ایوداید به جوړ شي او دا به زمون سره جوړ شي ترشری دا زمون سره جوړ شو ترشری اماین جوړ شو څه جوړ شو ترشری اماین جوړ شو کلیر اوس که فار ایگزامپل موږ وګورو د ټرشری اماین سره اگین لون پیر ور سره دی د نایټروجن سره نو دغه ټرشری اماین که فرض کراشي او د دې سره اگین سره ریاکشن وکي د دې سره اگین ریاکشن کوي سره ریاکشن کوي میتایل ایوداید سوکو میتایل ایوداید میتایل ایوداید سوکته الکایل هالایډ دی کلیر نو الکایل هالایډ دی اگین په دې په پازیټیو چارج وي په دې باندې نیگیټیو چارج وي د سره لون پیر ور سره دا باندې کوي په دې باندې چې په دې باندې اټیک کوي نو زمون سره به جوړیږي CH3 کلیر دا N شو دا CH3 شو دا زمون سره CH3 شو او دا زمون سره CH3 شو او په دې باندې با ورال پازیټیو چارج راځي او ایودین به سره از نیگیټیو اټیچ کیږي یعنی دا زمون سره کوارټرنری څه جوړ شو کوارټرنری اماین جوړ شو یا کوارټرنری امین جوړ شو دا زمون سره څوک دی دا زمون سره کوارټرنری میتایل سالټ میتایل ایوداید سالټ کوارټرنری میتایل ایوداید سالټ دا خبره ای ساده
کلیر نو دا زمون سره سو الکایلیشن اف اماین من الکایلیشن کو من الکایل اډ کو دا الکایل په کوم شکل کې وي په الکایل هیلایډ کې چاته به اډ کو اماین تا دښو اول کا سٹارټ اخلي د امونیا نه نو امونیا ته هم اډ کولای شي ځکه چې اماین د امونیا ډیرایویټیو دی اماین د امونیا نه جوړیږي ځکه اماین کې امونیا کې درې هایدروجن دي درې ونه تر ریپلیس کې کيو پکې ریپلیس کې کو دوه پکې ریپلیس کې نو دا وسوک جوړي دا به زمون سره اماین جوړي د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ